کړې ده چې نفل په کوم کوم وختونو کې کېدلی شي. نو جواب دا دی چې نفل په شپه او ورځ کې په ټول وخت هر وخت کې کېدلی شي ماسوا د یو څو وختونو نه. هغه دا دی چې کله انسان د سحر په دې باندې راوخیږي، د سحر د راختو نه بعد تر لمر ختلو پورې نفل نه کېږي، دې وخت کې به نفل نه کوي. دویم دا چې د استوا وخت ورته ویل کېږي په غرمه کې چې کله د لمر د اسمان منځ ته راشي، تقریبا داسې لږ ټیم یو پاو وخت خواوشا ټیم وي. دریم دا د مازدیګر لمانځه نه بعد تر لمر ډوبېدلو پورې. دغه درې اوقات دي چې حدیث کې راغلي، صحابه کرام وایي 3 ساعات، 3 وختونه دي نهانا رسول الله صلی الله علیه وسلم ان نصلي فيهن، چې موږ نبی علیه السلام باندې کړو چې موږ په دې کې منځونه وکړو، وان نقبر فيهن موتانا، چې موږ په دې کې مړي ښخ کړو. د منځونه هم په دې کې منې کړي وو او د مړو ښخول هم په دې کې منې کړي وو. دغه درې اوقات یې ښودلي دي: نور راختل، نور ډوبېدل او د استوا وخت. همدارنګه بل حدیث کې د مازدیګر لمانځه نه بعد ټیم راغلی دی، او همدارنګه یو بل روایت کې د سحر د لمانځه نه بعد تر لمر ختلو پورې وخت راغلی دی. او تقریبا دا عام روایتونو کې دا ثابت دي چې دغه درې اوقاتو کې یا 5 جوړېږي. په دې اوقاتو کې منځونه نه کېږي نوافله، په نور وختونو کې کولی شي. اگر که په دې وختونو کې هغه نوافل کولی شي کوم چې سببي دي. سببي دا معنی هغه نفل چې د بل شي د وجې نه کولی شي، لکه د جماعت د وجې نه نفل کېږي تحیت المسجده، د اودس د وجې نه کولی شي تحیت الوضو، د استخارې د وجې نه کولی شي 2 رکعاته، د طواف د وجې نه کولی شي 2 رکعاته، یا داسې نوره. نو دغه نوافل چې کوم سببي دي دا په دې مکروه وخت کې هم کولی شي. خو د مکروه وختونو کې نوافل مطلقه چې ورته وایي دا نه کېږي. هغه نوافل چې هغه هسې انسان کوي کوم سبب معلوم نه وي، بلکې غرض په دې کې صرف او صرف ثواب او اجري، نو په دغه وختونو کې به دا نفل نه کېږي. نور په ټول وختونو کې په شپه ورځ کې پابندي په نوافل باندې نشته. السلام علیکم ورحمت الله.